د ترکیې صدر اعظم احمد داوودوغلو وایي چې ترکیه په پام کې نه لري چې سوریې ته ځکني ځواکونه واستوي. هغه زیاته کړه په سوریه او د عراق په شمال کې به د ترکیې هوایی بمبار چې د اسلامي دولت ډلې او د کردستان د کارګرانو ګوند یا پی کی کی وسلوال پر ضد یې کوي په سیمه کې به لوبه بدله کړي. د ترکیې صدر اعظم دا څرګندونې نن دوشنبې د ترکیې د هوریت ورځپاڼې ته کړي دي. په ورته وخت کې ترکیې متحده ایالاتو ته زرغون چراغ ښودلی چې کولی شي د داعش په وړاندې سوریې ته نږدې یوې هوایي اډې نه بمباریو کې کار واخلي. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاحکار بنروز وایي متحده ایالات د داعش په وړاندې د ترکیې د هوایي برید د پریکړې هرکلی کوي او د انقرې سره هم نظره دی چې د کردستان د کارګرانو ګوند یا پی کی کی یو ترهګر سازمان دی. موږ د داعش په وړاندې د ترکیې د پراخې پاملرنې هرکلی کوو او موږ یقینا په سیمه کې خپل بیلابیل متحدین په دې جګړه کې تشویقوو. موږ په حقیقت کې د عراق په شمال کې د کوردي حکومت سره هم ښې کاري اړیکې لرو او د خبرو اترو لاره هم خلاصه ده. واشنګټن وایي په دې جګړې کې د ترکیې مداخله د پرله پسې بحثونو او د تېرې اونۍ د ترکیې د سرحدي ښار سروچ د برید څخه رامنځته شوی چې 2 کسان پکې ووژل شول. موږ له ډېر وخته د ترکانو سره په تماس کې یو چې د داعش له خوا څخه په ګډ ګواښ باندې بحث وکړو. موږ یو ځل بیا خپله خواشیني او خواخوږي د ترکیې خلکو ته څرګنده کړې ده چې په دې وروستیو کې د ترهګرۍ د بریدونو په ترڅ کې خلک وژل سوي دي. د ترکیې عسکرو نن سرحد ته څیرمه د سوریې په یو کلي هغه کوردي جنګیالي په نښه کړي چې د متحده ایالاتو په مشرۍ او مرسته د داعش یاغیانو په وړاندې جنګیږي. په داسې حال کې چې د 2 هوایي بریدونو نه وروسته د کردانو ساتندویه قطې د سوریې په شمال کې یو کارګوټی د اسلامي دولت د ډلې نه نیولی، دغو کردانو نن دوشنبې د ترکیې په پاوز تور لګوي چې د دوی په مورچلونو باندې د توغندیو بریدونه کړي، خو ترکیه دا تورونه ردوي او وایي د پی کی کی جنګیالي د وروستیو بریدونو په ګډون چې پکې د ترکیې 3 امنیتي ځواکونه ووژل شول د ترکیې اتباعو په یرغمل نیولو باندې تورن دي. برېښنا او مرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.